د سپتمبر په 15مه نیټه د پاکستان او افغانستان ترمنځ د تورخم دا لار نه ورځې پس پیاده تګ راتګ او تجارت لپاره خلاصه شوه. د ما زړه تکلیف ده، شوګورې ما او زیړی ده، زما دا تکلیف ده. پېښور ته ځم، بیا اپټآباد ته ځم. اپټآباد کې علاج اپټآباد کې کوم، مانسیرې اپټآباد کې شپږ ورځې بس جلال آباد کې بس پراته و هوټل کې بس دا تکلیف و مونږ ته بس لاره خلاص شوه. مونږ ډېر خوشحاله شو چې یاره علاج به وچي، دوایي هم خلاصه شوې وه. د پاکستان امیګریشن چارواکي په تورخم کې لومړی د افغان وګړو اسناد ګوري او بیا افغانستان ته د تګ اجازه ورکوي. هغه دروازه بند شو راپسې، نو دا لس ورځې هم دلته په کله په هوټلو کې او کله په جومات کې بس تېرې کړې. ستونزې او مشکلات دي، ځکه موږ دوه ورځو پر راغلي وو، لم دومره پیسې هم برابرې کړې وې چې دلته ری شو. هغه خو دلته شپې ډېرې شوې، د هلته بلې خوا نه دوی ته پولیسو خلک نیول. هغه بل مشکل و چې چا سره کټونه نه وي، نو داسې یو جنجالونه خو نن داسې دی چې د وړوکي اختر ورځ ده په موږ نو. تورخم دروازه د سپتمبر په 6مه نیټه هغه مهال وتړل شوه چې کله افغان طالبانو خپل لوري ته یوه پوسته جوړوله، د پاکستان امنیتي ځواکونو منع کړل او دې سره بیا دوه طرفه نښته رامنځته شوه او یو بل ته یې مرګ ژوبله واړوله. د طالبانو حکومت د بهرنیو چارو وزارت د عامه اړیکو څانګې په خپله ایکس یا ټویټر پاڼه باندې لیکلي چې د سپتمبر په 14مه نیټه په کابل کې د پاکستان ناظم الامور عبدالرحمن نظامانی د طالبانو حکومت د بهرنیو چارو سرپرست وزیر امیر خان متقی سره ولیدل او یو شمېر نورو موضوعاتو تر څنګ یې د تورخم دروازې په کشاله هم ورسره بحث وکړ او په خلاصولو یې متفق. فرهاد شینواری، مشال ریډیو، خیبر.